죽여! 아니 왜 가? 마스! 핵딩! 메리바라기아다라 미사소! 메리바라기아다라 아디! 아마 누지게 개발! 맞대! 너 자게 길러르기기 가든 거 뭐 더 자게 길러기래예! 메리바 아빠네! فرسخانو لیکٹنگ دیم کڑے کنا زم مسرکو مباور پلے کا تو کیا آجی بیٹھا بس میرے بنا کیا ترہ میشا سا میرے بنا کیا ترہ آدی آباز اونچی کے کے بعد مت دے دو جگہ کی لڑکی کی مات دے دو جگہ کی لڑکی دے میری محبت ہے السلام علیکم ویلکم بیک ٹو دا ریئیکشن پارٹ 8 اور دا ویڈیو ډیره اوږده ده نو خمه زر چای قبضان سره راواله او اوږده شي او انجوائے کوي ویڈیو دغه تختر کې مې په دې لکانو باندې داسې د زړه خفه شي ولې چې غریبانه هیرنان پیرنان ناشتي او موږ جنکو خسته ځان تیار کړی او بس کله ځان ته پکچړیو بس کله ویډیوز جوړو دوی غریبانه ته خوار خوار ریپلی واورا خیر دی هغه ورځ خو به الله پاک تیر کړي او خدا اختر په دویم ورځ به بیا موږ پټو ورزو آی د نر بچیا تاسو بلو خو وینځي سخت زړه تو شام ہے سوہانی اوپر سے ہماری جوانی دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی اے جون بشی خمار خمار چی ہرزے کی شراب شی دغ بستانم خراب شی اے زپ کی ادے ما چی ویخ شمنو ختم سمسٹری دبا مدسٹری اے زپ برا تر راغلے یم ما تا اس د کتی مسئلے مکوا تا غلطی فیصلے مکوا ما ته سکون پکار دے نشم لیدے پسنگرونو مرمئی لکه تا به تا په شرمونو شرمئی هغه سړی دا بوډا شوی چې دی د زمونږ سکول پلستر کړی و که نه دی به دې د ایجوکیشن منیسټر کړی و یار چغې مې د خولې نه تر اسمانه بوري ووتې انا ته داسې د رقم سره د جوارونه راووتې شراب پینا چھوڑ تو دیو نہ پا رہا چھوڑ تو دیو نہ کوشش تو کرو چھوڑ سکتے ہو وعدہ کرو کہ آج کے بعد تم شراب نہیں پیو گے تم وعدہ کر سکتے ہو کہ تم مجھے بلا دو گے آئی شیخا سمرا شیخا وا مہر وقت چارج تپو مخ کی مجھے دل ویڈیو کا تن ما بھی کچھ تدا پغلتا ہے کہ چاکڑی دا وز دی مکمل پتہ لگی مکمل چ بالکل سائنس سره دی تعلق نشته 800 والے او هر وقت چارج تا پروتی کہ ہم کیا شریف ہوئے کہ بہت سے بدماش ہو گئے آ جاؤ اور بدماشی کر کے دکھاؤ ہم موجود ہیں دیکھتے ہیں تم کتنی بدماشی کرتے ہو ورک اور ریپلی سپین خان جنوں کے جدر قلے پہ ہم نہ پسی او آگ بدے بنا بنا دیو منڈم آگ پتے تیتی تے پدے ایک منہ کی دل مرتے کے واچوں کنا پدے ایک منہ کی اوتا دا روڑے ہوا تے تے ماتو پڑا تم کر دیا آجا بے وجہ سے اوکے وعدہ دے دا بار چلتا رسی خان ورکوٹ ایرور دا غٹ رور پا وعدہ کی اجڑاگان امپریس کئی ڈھولا سادہ دل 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 نہیں منیندہ ریسپانسیبلٹی
سیب پما بند پریان رغلی تی جنان سر مائی پلتا رکے بان رغلی تی جنان سر مائی پلتا رکے بان رغلی تی ایک ٹنگی خد خو دا سی ماحول دا ما شمان ندی پر کدل بکار بارحال نبا گوڈ وائیو نبا بیڈ وائیو او پا قربانے کی بیل اختیار ساتی پا گو خوان دی آو نگرد خانک نخبیر آتاو با کی پا مو خوان دی آو او چی چال سلی گی نزید دی پا خو خوان دی خوالو گارا با دا پستی گو خی پاندو کی لی گی او دا خوان خوالو لباز گو تا شادو کی لی گی جو کیا آجی بیٹا باس میرے بنا کیا ترا آدھی آباز اوچی کے کے بعد مت کرے دو جگہ کی لڑکی کی خاطر کو وہ دو جگہ کی لڑکی نہیں ہے میری محبت ہے وہ میری ہے وہ کیا رہتی ہے کیا رہتی ہے کیا ریلی ہارڈ بن عمران خان سیڈ یہ بڑے بڑے جو ان کے جو یہ جو بڑے بڑے کیا ہے یہ جو بھی ہے دیو ویڈیو بس یو ویڈیو 3000 میاں بیوی ایک غسل خانے میں اکٹھے بیٹھ کے نہا سکتے ہیں ایک بستر پہ سو سکتے ہیں تو غسل خانے میں کیا تکلیف ہے مینوالو دلک ترغلو دیر په غریبۍ کې ژوند تیرایو تاسو سمرسته مو کوي راځي د فریاد اورو بس اسد به لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې لکه مونږ روټۍ سره یو ټیم می او بل ټیم نوي څه شي نوي نو بس لکه چې روټۍ سره یو ټیم مایه وی نو بل ټیم مایه نوي بیا یا ګډ غوخوي او یا چې کم دینو چرګ وی خپل کور دښتا او چې خپل څو کور د جله کشپک کناله کې مې کوټۍ ده او دغه سې د غریبۍ ور سره سلور کناله کې مې بار ډیر ده او ډیر کې دغه لزدولس نو کار دا غریب دی ها واده دې کړې او جو واده خو مې کړې په خپل غریبۍ کې مې لکه درې ودونه مې کړې دي ها بچی دېشته او بچی خو مې لکه جی دغه د شمار لکه دولس دانې مې دي او هغه غریبانان چې کم دي نو خپل هم لکه دغه سخوار وزار دي درې چې کم دي نو په انګلینډ کې دي دوه چې کم دي امریکا کې دي او صدر د کې لکه سرکاري ډاکټران دي هغه خپل لکه در په در دي واده نه نه لکه تنخوا لکه هغه خو یو کسر تاسو راغی سه مدد نه کوي نو لکه هغه خپل اسد به دغه سه لکه در په در دي نو ما سه هغه سه مدد وکړي خپل پس انګلینډ در په در دي مسافر دي ګوري دا نور کسان ته ګوري کنه دای نه سه ډیماند کې نو بس مسافر ته خو زیامه چې لکه تاسو خپل مسافر مزدوریان به کوي دمر نه لکه دغه نو کومه غوښته نه دمر نه کومه چې لکه په کال کې ما ته شپږ شپږ تنخواګانې مې دا مسافر وستنې لکه دی به ډېره ډېره مهرباني بي ویسد بای ته چې دا دومره غریبي گزاره څنګه کې نو بس گزاره کو لکه لګي او خپل در غریبي کو وسد بای کنه نو بس سبه کې مجبوري مې دځي وې خدای دا ځي غریب دی خدای ارزو کې یار د دې بیک گراوند میوزیک ته ګورو دواړه نه پکې دا انکر خان دی او نه پکې نه خان دی ما زبس بس منیجر دې صدا سي ویډیو وی جولیس افغان ولا دا خو زه ټرا وینم امید لرم تاسو به ویډیو خوښه کړی او ملایو کې بلې ویډیو سره کدا ویډیو تاسو لایک کړی نه زر ته زر لایک کی زکه چې سمره زیات ریاکشن راشي عمر زر به مونږ نیکسټ پارت اپلوډ کوو چا کا یوټیوب سبسکرایب نه کړي نا چینل ته سبسکرایب کی او بیل آئیکن زکه اون کی چې ټول نو ول به ویډیو تاسو ملایويږي نو ملایو کې بلې ویډیو سره ترغیب پر غواړو اجازه درو اله پما